زمان رقیب د محبت په معنی څه پوهیږي؟ زمان رقیب د محبت په معنی څه پوهیږي؟ هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی دی، د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وې صابره، خو په غزل کښې دې د یو سړي صفت کړی دی. د سیف شاه صابر صاحب په دغې غزل باندې عبداللطیف سیماب صاحب د ملګرو په غوښتنه راواړمه چې موږ ته خپل خوندور غزل واورې. عبداللطیف سیماب صاحب د غوغا او هنګامو د کور میرمنې، د غوغا او هنګامو د کور میرمنې، یه په خار کې د جونګړې استوګنې. نو لمیب صاحب لېږي ځینې الفاظ داسې دي، زه پیشني بخښنه غواړم د هغې لپاره، خو دا مطابق داسې دی. د غوغا او هنګامو د کور میرمنې، یه په خار کې د جونګړې استوګنې، زه دې وینم چې سحر له خوبه باسي، خپل وجود په بازارونو نه باسي. ستا سکړی وجود لورایې غمازي کړي، ستا سکړی وجود لورایې غمازي کړي، ستا په سترګو کې حیا بې حیايي کړي. دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه، دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه، د یو سټاپ نه تر بل سټاپ مزلونه. په بسونو سټاپونو کې دې ژوند دی، څه دې مونږ دې په دې خوشي ژوند کې خوند دی. ستارې بنل پټل خې رخې شي، ستارې بنل پټل خې رخې شي، ستا په چاود خپو کې تا پسې راښکې شي. ستا خیرن لپټکې جهان ښکاري، ستا خیرن لپټکې جهان ښکاري، ټول جهان د عصمتونو تالان ښکاري. ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي، ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي، هر پلید نظر په خپل ځان کې رانغاړي. مننه جی. ستا بربنډې او کاسرې ګریوې ژاړي، هر پلید نظر په خپل ځان کې رانغاړي. د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی، د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی، استطاع د تقدس د جراړې ویښ دی. ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي، ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي، څومره ګوتې ستا په وښو کې خښېږي. نو ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي؟ ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي؟ دو روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي. مننه جی. ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي، څومره ګوتې ستا په وښو کې خښېږي. ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي؟ دو روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي. نو هر ماښام چې ته د ښار نه تر خېمې ځې، هر ماښام چې ته د ښار نه تر خېمې ځې، د نظر پنډونه ځان سره وړې ځې. د خېمې نه تر بازار، د خېمې نه تر بازاره دي دنیا ده، ته ارزانه یې، ارزانه دي سودا ده. ښکاري دا چې ته آري له نزاکت یې، ښکاري دا چې ته آري له نزاکت یې، ته کنزل یې، ته بچموز یې، ته تهمت یې. د پاکۍ او تقدس د لمن تورې، ته خو ټول نسوانیت لره پیغور یې. د پاکۍ او تقدس د لمن تورې، ته خو ټول نسوانیت لره پیغور یې. ستا هم جنس لتا پرده کوي پټېږي، شرم هم له ډېره شرمه او شرمېږي. کله کله دې تصویر مخې له راشي، وایم دا به هم د چا د زړه درزا شي. ته به هم د چا د دواړو سترګو تورې، ته به هم د چا زخمونو له ټکورې، ته به هم د چا خواهش د چا ارمانې، ته به هم د چا د خوږ زړګي درمانې، ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې، ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې، ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې، ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې، په ډالی کې به لمن سوری سوری وړې. ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې، ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې، ته به هم مین له هر شپه ډالی وړې، په ډالی کې به لمن سوری سوری وړې. نو ډېر بدرنګ لوښې دې جوړ کړل یک ولاړې، ډېر بدرنګ لوښې دې جوړ کړل یک ولاړې، یا د ډېرو ډېرو خلکو انډیوالې. دا د خېټو تنوره چا ساړه کړل، دوزخو د چا په اور باندې واړه کړل. اے د واړه بندې زور نه یې راړې، اے د واړه بندې زور نه یې راړې، ستا کاوا کې ګریوې وازې وازې لاړې. وایې ژوند به نور تر سو پورې ایراړ وي، وایې ژوند به نور تر سو پورې ایراړ وي، دا تهذیب به مو تر سو بربنډ ولاړ وي. ډېره مننه جی. ادارته یو بدل دی راځي تر کور حجرې جماعت او در دفتر زندگی ده، تر کور حجرې جماعت او در دفتر زندگی ده، زما خو له صوابۍ تر پېښور زندگی ده. تر کور حجرې جماعت او در دفتر زندگی ده، زما خو له صوابۍ تر پېښور زندگی ده. چې زور در له اوبه کړي ځواني خاورې، زړه دې مړ کړي. حسرت صاحب
چې زور در له وکړي ځواني خاورې زړه دې بل کړي نو بیا خو به منې چې زورور زندګي ده. کورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم. کورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم. ما پټ پاللی ما کړي په نره زندګي ده. او ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی. ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی. زما د ارمانونو ستا تر سره زندګي ده. او چا ژوند مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه. چا ژوند مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه. د چا په نوم شرمېږي په چا غره زندګي ده. او زمونږ نه خو زمونږ تصویرونه پایدار دي. زمونږ نه خو زمونږ تصویرونه پایدار دي. البم به ته چې ګورم بې باوره زندګي ده. او چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې لوسپېره وي. چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې لوسپېره وي. چې امن وي وته یې بختور زندګي ده. او وحشت دی او دهشت دی ویرې ترخې دي سیما به. وحشت دی او دهشت دی ویرې ترخې دي سیما به. ژوند به ودی د بلاړو هم بتره زندګي ده. هندوان لرے کا گور چې دنیا مون ته کینی کنا تر دې وطن نا ملیان لرے کا هندوان لرے کا مونږ یې پخپلو کې وران کړي یو خدایا د انسان نه شیطان لرے کا ګوره چې دنیا مونږ ته کینی کنه ته د دې وطن نه ملیان لرے کا. دا شاکر بهادر غزل راته را یاد شو او سید صاحب له وضو کو د صاحب شاه صاحب صاحب په غزل باندې چې ستړی ستومانه چې د کار راځم تا یادومه.